اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. زه نن تاسو ته په دې خبره باندې مخاطب یم چې تېره هفته کې د پی ټی آئی یو سوچ معزز ایم این اے جاویدلطیف صاحب خلاف دلته په غلنۍ کې یو ریلي کړې وه په یو څو کسانو باندې د هغه خلاف یې چغې وهلې وې د غدارۍ. موږ د هغې پر زور مذمت کوو او موږ نن د هغې د جواب د ورکولو دپاره پروګرام کړی و چې موږ هغوی ته جواب ورکړو، خو دا ما مناسب ونه ګڼله او زموږ کوشش دا دی چې موږ دلته په مقامي سطح باندې دا کم سیاسي پارټیانې چې دا یو بل خلاف روډونو ته راونوځو او دلته بدنظمي پیدا نه شي، دلته یو سیاسي خلاف پیدا نه شي. نو په دې وجه باندې موږ هغه ریلي چې کومه ده هغه ما ملتوي کړه او غوره مې وګڼله چې د پریس کانفرنس په ذریعه باندې دوی ته زه خبرداری ورکوم چې آینده دپاره دي دلته دا خلک چې کومه دی زموږ د مشرانو یا زموږ د قایدینو خلاف د غدارۍ یا د نور بدتمیزي زموږ د مشرانو خلاف نه کوي. که چرې د دې نه باوجود یا د دې نه بعد هم د پی ټی آئی ورکرانو یا مشرانو بیا هم داسې غلط او نازیبه حرکت وکړو نو بیا به موږ په ډیر درناوي سره او په ډیر مضبوط پوزیشن سره د هغوی خلاف میدان ته راوځو، روډونو ته راوځو او تر هغې پورې چې تر څو پورې دوی په خپلو کورونو باندې کېنولي نه. که سیاست زده کول دي نو دوی به اوس زده کوي، زموږ پکې عمرونه وشو. زه دې رونو ته وایم چې ته زما مشر چې کوم حق خبره وکړي هغې ته غداري وې او ته خپله کومه باطل خبره کې نو هغې ته ته محسن پاکستان وې. حالان کې ستا منسٹر چې کوم دی وزیر اعظم سلیکټډ وزیر اعظم عمران نیازي هغه چې کله په سټیج باندې د پاکستان د یو ادارې د وابډې او د سوی ګیس بلونه سیزل نو په هغه وخت کې هغه غدار نه و. آیا د سیون نافرمانی اعلان یې کو هغه غدار نه و؟ هغه چې اوس چې دا سپیک بند کړی آیا دا غداري نه ده؟ آیا په اقوام متحده کې یو قیداني پر اسلامي ملک کې کینول دا غداري نه ده د ملک او د اسلام سره؟ که تاسو د پی ټی آئی مهمند والا تاسو روزئ او زمونږ د مشرانو خلاف احتجاجونه کوئ نو تاسو له موږ دومره اجازت نه درکوو چې تاسو په موږ باندې د غدارۍ لیبل ولګوئ. تاسو د پاکستان نه د میا نواز شریف صاحب دا غټې غټې پراجکټې سیټ ته کوي نو بیا تاسو وګورئ چې ستاسو په پاکستان کې پاتې کیږي څه؟ آیا تاسو خپله کارکردګي وښیئ چې تاسو په دې 3 کاله اقتدار کې د پاکستان دپاره څه وکړل او یا تاسو د دې قوم دپاره څه وکړل؟ تاسو قوم ته څه ورکړل؟ مهنګایي م ورکړه، بد امني م ورکړه، بېروزګاري م ورکړه، روزګارونه هم د خلکو نه واخیستل. نو تاسو په کار وکړه په تاسو کې شعوري ستاسو ضمیرونه ودن نه وي نو تاسو بیا د خپل حکومت خلاف روډونو ته راوځئ او د هغه خلاف د غدارۍ او د بېمانۍ او د منافقت او د دروغو خلاف اوازونه اوچت کوي. نو موږ به ووایو چې تاسو واقع چې د ملک او د عوامو خیرخوا یاستئ، چې تاسو د خپل حکومت خلاف آواز نه کوئ باوجود د دې چې 75% مهنګایي راله، 75% چې کومه دی نو غربت دی، 75% تاسو بېروزګاري راوسته، روزګارونه هم د خلکو نه واخیستل. تاسو د هغې خلاف چپ یاستئ ځکه چې ستاسو ضمیرونه مړه دي. د چا چې ضمیرونه ایښي هغه بیا اواز کوي که هغه د هغه خپل حکومتي او که اپوزیشن کې. رونو په 400 کې چې کوم زمونږ بله ورځ
زمونږ د میا نواز شریف صاحب، زمونږ د محسن پاکستان او زمونږ د پارټۍ د قائد او د مریم بیبي تصویرونه سیزلي شوي دي. مونږ ټول مومن فیملن د هغې پر زور مذمت کوو. او بیا دا د پی ټی آی مشرانو ته وایو چې که بله ورځ تاسو زمونږ په مشرانو باندې د جوتو وارونه وکړل، نو نن تاسو د هغې جوابي کاروایي تاسو د شهباز ګل په دغه کې ولیدله. داسې مه کوئ، سیاست کوئ. سیاست د ملک د ترقۍ دپاره، د عوامو د ترقۍ دپاره کوئ. د خپل کور ګوان د ماحول د صحیح ساتلو دپاره کوئ. داسې نه چې تاسو د ملک ته او د قوم ته تکلیفونه او انتشار او یو بدامني پیدا کړي. دا یو خبره کول غواړو، موږ کوم راغونډ شوي چې موږ دغه کلچر او دغه سیاست د قوم ته نه راوړو کوم چې دوی شروع کړی دی او کوم چې دوی کوي د دھرنوں او د جلسو په کوم احتجاجي شکل کې. دغه سیاست موږ نه غواړو دلته. موږ د مهمند قوم د مسلم لیگ ټول ورکران چې دلته څومره راغونډ شوي، مشران راغونډ شوي، موږ دغه خبرې مذمت کوو. میا جاویدلطیف موږ اپنے شیخ پوره هغه چې کوم دوی د غدارۍ اوازونه کوي، موږ غدار صحیح، موږ محب وطن نه یي، خو دغه د غدارۍ دا سرټیفیکیټ چې څوک ورکوي نو مهرباني وکړئ هغه خلک بیل دي، هغې دپاره عدالت شته دی، د هغې دپاره ارټیکل 3 شته دی. موږ غدار صحیح، میا نواز شریف هم غدار صحیح، هېڅ خبره نشته دی موږ په دې باندې. غدار هغه دي چا چې د ملک له اټمي دماکي کړي هغه غدار، تاسو هغوی ته غدار وایي. چا چې د ملک له سیفیک راوړی، چا چې د ملک له امن او خوشحالي راوړی ده، چا چې د ملک له سکون راوړی دی، چا چې په دې ملک کې د شرګردي ختمه کړي، دغه خلکو ته غدار تاسو وایي نو هم موږ غدار صحیح. موږ د غدارۍ ستاسو دغه غدارۍ سرټیفیکیټ چې کوم موږ ته راکوئ دغه کار ستاسو نه دی، دغه د عدالت دی. مهرباني وکړئ چې موږ دغه سیاست نه غواړو دلته. موږ د میا جاویدلطیف حمایت کوو، موږ د هغه ملګري، موږ د مسلم لیگ نون ورکران یي، موږ د هغوی سپورټران یي. موږ غدار صحیح، موږ چې تاسو څه وایي څه موږ له څه لقب تاسو راکوئ موږ هغه صحیح. میا نواز شریف موږ لیډر دی، د هغه بیانیه اوټ او عزت، د اوټ عزت، ریسپیکټ آف اوټ اینډ ریسټور آف جسټس، دغه بیانیه موږ عدل بحالول غواړو. دغه عدل دې بحال کړی شي چې کوم چې جسټس شوکت صدیقي کاوه چې هغه ته باقاعده ټلیفون کېږي او ته وایي ته فیصلې واوروه، تا به موږ چیف جسټس جوړ کړو. او د چا خلاف؟ د مریم نواز او نواز شریف خلاف. موږ دغه ریسټور آف جسټس غواړو چې دغه کوم انصاف چې دغه بحالول غواړو، موږ دغه انصاف غواړو. هغه دغه دې نه کېږي. موږ د جسټس پایزیسا حمایت کوو، هغه چې څه وایي موږ د هغه خبرې حمایت کوو. دغه غداري موږ نه منو. دغه غداري چې تاسو موږ ته کوم لقب راکوئ دغه زموږ دپاره صحیح، موږ دغې نه یېرېږو. راشي عدالت کې نه ولګوئ که نه، ارټیکل 6 څه دپاره دی. او انشاءالله د میا نواز شریف په قیادت کې به موږ مسلم لیگ نون او انجینیر امیر مقام په صدارت کې به موږ انشاءالله د پی ډي ایم چې کوم دغه مومنټ شروع شوی دی په دغه کې به موږ انشاءالله ځو او باقاعده لانګ مارچ کې به هم شرکت کوو. دویمه خبره دا ده چې کوم بله د چارساده کې زموږ د میا محمد نواز شریف او دختر پاکستان مریم نواز شریف د هغوی تصویر سیزلی دی، موږ دغې مذمت کوو. موږ دغه نالایقو ته وایي ستاسو غصې په دغې نه سړېږي، که تاسو غصې په دغې سړوئ نو زلزله وسېځئ. موږ تصویر په سیزلو موږ ته ځان بد ښکاري، تصویر نه جوړېږي څه. موږ مذمت کوو. دغه مهرباني وکړئ چې دې سیاست نه لږ قلار شئ. زمونږ رونو خبرې وکړلې، خو زما خو دا خبرې دي رونو چې پی ټي آی والا په حکومت کې دي او د اپوزیشن والا نه قلاریږي، نو انشاءالله چې موږ به د دوی خلاف که راووتلو بیا به دوی په خپله پوه شي. په پړانګار کې زه تعلق د پړانګار سره ساتم. زمونږ دی پی ټي آی والا رونو ته او د دوی مشرانو ته دا خواست دی چې لاول خو دې سم شي، او که نه سمیږي نو موږ به بیا په خپله د خپلو ملګرو او د مشرانو په خوله باندې د هغوی د قیادت په دغه کې به راوځو او د دوی خلاف به بیا موږ سرکونه او د دوی پټوان د دوی چې هر قسم دغه نو بیا به موږ ته څوک دا نه وایي چې دا ولې دا نه پوهېدله. انشاءالله ټول زمونږ ملګري ډېر قابل او په سیاست باندې پوه دي، خو د دوی د ناقبلیت د وجې نه مونږ اخره د دوی په لار باندې روان شو. زه په اخره کې دا اول اوس کومه واقع چې شوې ده کیپټن سردر شهر باندې دوی د انډو وارونه کړي، نو الله پاک هغه له عزت ورکړه، هغه سړی ونیو او بیا د هغه چې کومه بېعزتي او تشدد یې پې کړی دی، موږ به هم دقه شان د دوی په مشرانو باندې بیا تشدد
او دغه کوو نو بیا د دوی نه خفه کېږي. زه د صحافت په دغه باندې دوی ته وایم چې یاره د دوی مشران دي د خپل کشران پوه کړي، هسې نه چې په هر تحصیل باندې بیا دغه شروع شي او د یو بل خلاف درنې او احتجاجونه، نو دا شی خو نه دی پکاره، او که دوی کوي نو موږ به هم شروع کړو. والسلام.